کتون بودا وخت کې په کارتلنګ باڑا مارکیټ کې موجود یم چې د دکان نوم دی جنید کاسمیټکس دی وخت کې موږ دا ورېدلې دي چې را د جنید کاسمیټکس چې کوم سامان ورکی گاک لپاره کې هغه یو ریلیف ورکی یو آفر ورکی یو پیکج ورکی ناراضي ګورو چې دا خبره تر کومه پورې حقیقت ته زمو سره اوسي آزاد نیوز سره اوسي السلام علیکم خبرینم خبر کوم د یوې کټمالی اغستو سره تاسو ته یو بل مزیدار آفر او هغه څه د یوې کټمالی اغستو سره تاسو بایو آملا شیمپو تاسو ته بالکل فری نظر ځان را ورسوي کاټلنګ باڑا مارکیټ جنید کاسمیټک نظر ځان را ورسوي د دې آفر نه ګوره پیدا واخلې اسی نه چې نه وخت کوي د فرست د پرسر یو باډي سپری فری عام نه دی دوبه والا سپیشل باډي سپری د دو پرسونو اغستو سره بالکل کوم ځان اوس مکسو سره تاسو ته یو مکسی بالکل فری اپر نه پیدا واخلې ځان را ورسې دې علاوه د بچګانه سوتونو سره د دوو سوتونو په اغستو باندې تاسو ته بالکل یو سوت فری نو ځان را ورسوي Unit Cosmetics. چرتم مزای بلکې د دې افر نه پیدا والی جنید کاسمیټکس باڑا مارکیټ کاټلنګ دې نه علاوه د تمام ورېټیانو اغستو سره سره د 2000 روپو په شاپینګ باندې د 500 روپو ایټم فری پیکج د محدود وخت لپاره دی زر ته زر ځان را ورسوي دې نه علاوه زموږ سره د دکان اونر جنید په خپله موجود دی جنید دا آفر د لګولو مقصد ته تاسو دا بس موږ وایو چې خپل عوامو ته په دې نه چې ریلیف مې لاو صحیح دا آفر په تر کوم وخت پورې دا بس محدود دی دا کوم اټم چې تاسو ورکوئ په پیسو دا بل سره پری ورکوئ د دې د هلته خونه پوره کوئ نه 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 دا ریلیټ ریلیټ ته جی کتون کو نو پتا یاد ساتي دا غمر امخ پتا تاسو نه په دغه پتا باندې ځان راوچو دکاندار اونر چې کوم دی د دکان دم سره موجود دی په دغه پتا ځان راور سی یو پیر بیا تاسو خپل پتا خپل وایو جنید ګارمنټس باڑا مارکیټ بلاک سی دکان نمبر تربل پروګرام پوری ملک سلطان لوکي اجازه ته الله پامانه